درمانه څنګه دی خوښه بس شعر به تې واورو. شعر واور یار دې ډېر ښه شعر لیکي او اندازې بیان یې زما ډېر زیات خوښ دی نو شعر به واور نه به وي وخت او په ډک زړه به دې کیسه پرته وي ته به راغلې کوټه به مې تاله پرته وي ډېر ښه دی یار ډېر په ډایرۍ به د وچ شوي ګل نقشه پاتې وي په زوړ ټیبل به د روستي سرګټي را پرته وي ډېر ډېر ښه دی له المارۍ به کتابونه پرې وتلي وي ټول په خاورو دوړو کې به ماته آیینه پرته وي درمانه کرړي به هم د کرړي به مړه وي له دیواله به یې شور نه راځي ډیوه به هم د بلېدو په تمه مړه پرته وي ډېر کرړي به مړه وي له دیواله به یې شور نه راځي ډیوه به هم د بلېدو په تمه مړه پرته وي نن سبا څوک د چا د زړه اړو پروا نه کوي خلکو ته ناوي وي او منځ کې جنازه پرته وي ډېر ښه دی یار ډېره مننه نن سبا څوک د چا د زړه اړو پروا نه کوي خلکو ته ناوي وي او منځ کې جنازه پرته وي داسې په ژوند کې راخوږه وی اوس په داسې نه وی هغه جینۍ مې چې نن څنګه په ښځه پرته وي ډېر ښه دی یار پروازه اوس هم که څوک هغه زوړ صندوق وګوري که نور څه نه وي لوپټه خو به پرته وي ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه پروازه اوس هم که څوک هغه زوړ صندوق وګوري که نور څه نه وي لوپټه خو به پرته وي ډېر ښه دی یار د سر قاتل مې داسې ځي د جنازې سر ته لکه ملک وي د خپل کام د قافلې سر ته دا پښتانه د خپلې خور په حیا سر ماتوي خو چې دوی جرم کوي اچوي بورکې سر ته ډېر ښه دی یاره ډېر ښه دا بیا ووایه دا پښتانه د خپلې خور په حیا سر ماتوي خو چې دوی جرم کوي اچوي بورکې سر ته نازک صاحب دا په چاودنه کې شهید ماشوم حافظ جوړېده دغه چې خورې ژاړي خپو ته ودې سر ته ډېر ښه دی یار دا په چاودنه کې شهید ماشوم حافظ جوړېده دغه چې خورې ژاړي خپو ته ودې سر ته زمونږ د کور مرغو خوړلي دي په ټکي مړه دي څه دوايانې وې زما د بسترې سر ته ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه زمونږ د کور مرغو خوړلي دي په ټکي مړه دي څه دوايانې وې زما د بسترې سر ته او دوی به د ټولو نه آخر کې فاتحې له درځي دوی به د ټولو نه آخر کې فاتحې له درځي دغه چې تاسو یې اخیستې دي جنډې سر ته ډېر ښه دی یار ډېر ښه حقیقت ډېره مننه مونږ منزل ته خوشحالیږو خو دا نه ګورو چې د ژوند په ګاډي کې خو ناستې دي فتنې سر ته پروازه مونږ منزل ته خوشحالیږو خو دا نه ګورو چې د ژوند په ګاډي کې خو ناستې دي فتنې سر ته زه چې بیمار شم یواره له نفلونه کوي او بله لور مې راته ناسته وي د شپې سر ته دا بیا ووایه یاره ډېر زه چې بیمار شم یواره له نفلونه کوي او بله لور مې راته ناسته وي د شپې سر ته پروازه دا خلک د سر سړي بیا شاته پرېږدي هومره به وروسته یې چې څومره ځې سر ته ډېر ښه دی یار د عمر بد د ماشومانو په پیغور اخلي پښتانه څومره په وړه خبره اور اخلي زما واده کې ژړل او زما خور ته وایي یقین مې نه راځي چې قبر به دې رور اخلي ډېر ښه یار ډېره مننه زما واده کې ژړل او زما خور ته وایي یقین مې نه راځي چې قبر به دې رور اخلي خلک زما په ژړا دومره تحقیق ولې چې د ماښام تیارې خورېږي ډیوې اور اخلي ډېر ښه دی یار چې ماښام تیارې خورېږي ډیوې اور اخلي خلک زما په ژړا دومره تحقیق ولې کوي چې د ماښام تیارې خورېږي ډیوې اور اخلي پروازه زه او زړه اکثر پردي غمونه ژاړو زه یې د نورو نه ساتم او د نور اخلي ډېر ښه دی یار خیاله دا چې راځي هم نه په مونږ انتظار هم کوي دا چې راځي هم نه په مونږ انتظار هم کوي ضرورتونه دي سړی بچرته کار هم کوي ما خپل یاران او رشتہ دار بیګا په خوب کې لیدل ما له گزاره هم ساتي په ما گزار هم کوي یو په شمله او په صادر دی وجود ندرنوي پښتون غوي چې حجره هم ساتي لار هم کوي زمې د یار په صفت پایم یار زما په هنر خلق د پاړو هم تماشا کوي د مار هم کوي زمې د یار په صفت پایم یار زما په هنر خلق د پاړو هم تماشا کوي د مار هم کوي
او نازک صاحب زلمی بیدار کوي چې کټونو نه بدلون نه راځي زلمی بیدار کړ زلمی بیدار کوي چې کټونو نه بدلون نه راځي او به ګلونو ته راځي خو غره کې لار هم کوي واه ډیر ښه پرواز د خپل جهان کې پرې د ډېرې متنګوي سړی مین دی او مین خلک هزار هم کوي ډیر ښه قاتل مې هم دی له طرفه دعا هم راځي قاتل مې هم دی له طرفه دعا هم راځي زه یې وژلی هم یم قبر ته مې بیا هم راځي ډیر ښه دا مې خانه د په کافر هم پابندي نشته دی دا دروازه شیخ ته هم خلاصوي ملا هم راځي دا دروازه شیخ ته هم کولاوي مولا هم راځي زه د خپل ظرف د معیار خبره نه کوم خو چا چې د دې منګي وبس کړي دی بیا هم راځي ډیر ښه مونږ سړو ته د سنگر ساتلو چل هم خایو مونږ له سندرې هم راځي مونږ له کډا هم راځي زه هم مرغۍ اوس په پنجرو کې بندوم لکه چې دا د خانانو د حجرې هوا په ما هم راځي ډیر ښه دا د خانانو ډیر زه هم مرغۍ اوس په پنجرو کې بندوم لکه چې دا د خانانو د حجرې هوا په ما هم راځي او بیخي تشتور مې او ماشوم مې راته لاس ونیو اوس زه واده له هم روان یم او ژړا هم راځي بیخي تشتور مې او ماشوم مې راته لاس ونیو اوس زه واده له هم روان یم او ژړا هم راځي پروازه زه چې ستا شعرونه وایم خپل څه کوې دا چې په ما پسې خبرې کوي دا هم راځي ډیر ښه خلک پوه دي جوماتونه پکې وران دي خلک پوه دي جوماتونه پکې وران پکې نه کوي منځونه پکې وران دي خلک پوه دي جوماتونه پکې وران دي پکې نه کوي منځونه پکې وران دي دا دیوال د کور په منځ کې ولې تیر دی مجبوري ده او کورونه پکې وران دي ډیر ښه دا دیوال د کور په منځ کې ولې تیر دی مجبوري ده او کورونه پکې وران دي پاکستان د دشمندارو کارخانه ده د بلا خلکو کارونه پکې وران دي ډیر ښه پاکستان د دشمندارو کارخانه ده د بلها خلکو کارونه پکې وران دي ما د امن د پاسون فیصله وکړه د بلا خلکو مخونه پکې وران دي او یو جماعت په یو حاجي او ملا خوار شو کوي دوه ځانونه پکې وران دي یو جماعت په یو حاجي او ملا خوار شو کوي دوه ځانونه پکې وران دي زلزله کې ډیر بندي مارغان آزاد شول د ښکاریانو دکانونه پکې وران دي د وینو ګوټ په څنګه د مرۍ نه سړی وکي او ځنې کار د مجبورۍ نه سړی وکي اوبه راکره نشته زهر ډیر دی زړه کې وایم یو ګوټ که د زهرو د پیالۍ نه سړی وکي ډیر ښه صاحب بیا سبا خو به دوزخ کې سړی نه وي دې وخت کې که انکار د زندګۍ نه سړی وکي نو څنګه به وي هلته چې د تللو وسې نه وي طواف چې په خپل کور کې د ابۍ نه سړی وکي ډیر ښه نو څنګه به وي هلته چې د تللو وسې نه وي طواف چې په خپل کور کې د ابۍ نه سړی وکي پروازه زندګي او بندګي ورته یو شوي کېدای شي چې انکار د بندګۍ نه سړی وکي ډیر ښه د بیلتون غم بل د هجر نه تمام غم د بیلتون غم بل د هجر نه تمام غم زما غم او د یعقوب علیه السلام غم او د بېوسو په جیبونو خبرداره زما مور به ګور ته اوسي د اخرام ډیر ښه تر څو چې لمر ختلی نه وي جانان چېرته راځي مونږ کې داسې په اسانه ایمان چېرته راځي دا د ښکاري دکان خو هغسې په درس چلیږي زه غنم چېرته کې شیندم او مارغان چېرته راځي ډیر ښه دا د ښکاري دکان خو هغسې په درس چلیږي زه غنم چېرته کې شیندم او مارغان چېرته راځي ته چې د کام آبادي غواړې اول دا وګوره چې ستا ملک او ملا چېرته ځي خان چېرته راځي ته څه سړي ما ته بیا را یادوې خو زما په څه سړیو د سړیو ګمان چېرته راځي پروازه بیا به ځوانانو ته حجره یادوې سړي له داسې په یو غږ ماشومان چېرته راځي ډیر ښه ټول امیدونه مې په یو دو کې حیران ولاړ دي د دښمنانو په صفونو کې یاران ولاړ دي مخ ته زمونږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې پې څوکۍ ته پنجابیانو دا د امید ډیوه چې بله د باران هم دی که ژوند روان دی نو یارانو را روان هم دی سړي ته وګوره تر اوسه د خدای شان نه مني او خدای ته وګوره چې دغه سړی خان هم دی
قاتل خوینه مچ لاړ بے ګناه ثابت شو زما لاس کې په اخبار کې بیان هم دی په ور کې کېنم او کنه د خدای په در کې کېنم کوم ګناه وکم ته هم راځي ځان هم دی دا یو طرف ته چې سپیو سره ظلم شوی بل خوا مجرم ته لږ ګوره انسان هم دی تا پسې وژاړم که ستا د نامې ذکر وکم زړه کې مې ته هم او زړه کې مې قرآن هم دی غم خو همدغه دی چې هر سړی هوښیار هم دی او په کارونو کې زما غوندې ګلخان هم دی غم خو همدغه دی چې هر سړی هوښیار هم دی او په کارونو کې زما غوندې ګلخان هم دی کم خواته لاړ شم سازونه دي اذان هم دی اوس فرښتې هم را سره دي او شیطان هم دی پروازه څوک به وي چې زر مې له لاهور وباسي خوشحاله هم یم خوځېدلی مې ایمان هم دی هر قدم چې میخانه وه پکې ما داسې ښار کې بزرګي کړې ده دغه سړی د ونو کار نه کوي خو دروازه یې د لرګي کړې ده ډېر ښه دی یار دا چې مولا د سبایي اذان کې چغې وهي دغسې ژوند د موسیقۍ سامان کې چغې وهي د ځینې خلکو خاموشۍ ته سادګي مه وایئ دا چې یوازې د ځینې خلکو خاموشۍ ته سادګي مه وایئ دا چې خاموشه وي نو دوی په ځان کې چغې وهي ډېر ښه د بند کمرې د تنهایۍ عذاب ته څه پېژنې تکړه تکړه خلک په دې زندان کې چغې وهي د بند کمرې د تنهایۍ عذاب ته څه پېژنې تکړه تکړه خلک په دې زندان کې چغې وهي زما صحره لولي که ما د سره پېژنې نه دا سړی ما په سپار میدان کې چغې وهي ډېر ښه پرواز په ټوله ورځ کې دوه خبرې هم نه کوي نو کتابونه یې په هر دکان کې چغې وهي ډېر ښه دی چا زړه کې کاڼي چا له ستوڼو کې ماران ساتل هسې کمال خو دی په داسې وخت کې ځان ساتل ما به وطن له د سیالۍ رنګ رنګ خوبونه لیدل د کام بچو به مې تنظري او چرګان ساتل هغوی به کور کې چې د خدای دپاره نه پرېښودو خانانو مونږ ساتلو مونږ به خانان ساتل هغوی به کور کې چې د خدای دپاره نه پرېښودو خانانو مونږ ساتلو مونږ به خانان ساتل تا دې ډرامه کې د انسان په سر حیوان ساتلی دلته حیوان وژل پکار و انسان ساتل ډېر ښه تا دې ډرامه کې د انسان په سر حیوان ساتلی دلته حیوان وژل پکار و انسان ساتل پروا زما به د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل ډېر ښه دی یار مولا جومات ساتلو خان خپله اجره ساتلی یو څو ډمانو به یوه یتیم خانه ساتله تاسو پیغور کوئ خو ځان په کیسه نه پوهوئ مونږ که باجې وهلې مونږ به مدرسه ساتله خدایا چې کعبه دې محترمه جوړه کړې ده خدایا د دنیا دې څومره سمه جوړه کړې ده هغه د ماکه کې چې ماشومه ژوندی پاتې وه راشئ د هغې نه خلکو ډمه جوړه کړې ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېره مننه هغه د ماکه کې چې ماشومه ژوندی پاتې وه راشئ د هغې نه خلکو ډمه جوړه کړې ده دا زما نوم دې په خوله کې څنګه راغی دومره رحم دې په زړه کې څنګه راغی دغه یار خو دې د رور په مرګ کې نه و دغه یار دې په واده کې څنګه راغی ډېر ښه یار دغه یار خو دې د رور په غم کې نه و دغه یار دې په واده کې څنګه راغی دغه یار خو دې د رور په مرګ کې نه و دغه یار دې په واده کې څنګه راغی کله کله یو سړي ته فکر وکم چې زما په ژوندانه کې څنګه راغی ډېر ښه دی یار مینه څومره زوروره د کمال دی ړوند سړی دی او په غره کې څنګه راغی واه ډېر ښه دی یار ډېره مننه مینه څومره زوروره ده کمال دی ړوند سړی دی او په غره کې څنګه راغی چرته عقل چرته دغه لیونی خو نه پوهېږم چې په ده کې څنګه راغی ډېر ښه دی یار تاسو غوږ شئ پرواز بیا جوړې غلط شو زما نوم او په مانځه کې څنګه راغی ډېر ښه یار تا ښکل کړي وو ځونډي زما بالښت ته راختلی دي میږي زما بالښت ته ستا رومال او ستا بنګړي ورته پراته وي مسلسل وي خوشبويي زما بالښت ته بلها ډېرې مودې تېرې شوې خو اوس هم لا پرته وي دوایي زما بالښت ته د مینو چې څه نښې نښانې وي هغه ټول څیزونه وي زما بالښت ته ډېر ښه دی ستا خوشبو پسې د شاتو د مچیو یو غوبل وي سبایي زما بالښت ته هغه یو تصویر دی خدای خبر چې نور به څو کلونه تېروي زما بالښت ته زما اوښکو لانده کړي وي پروازه په سحر کې کشمالي زما بالښت ته ډېر ښه دی
او چې زړه مې پسې وران دی او ښه ډېر دی یو سړی را باندې ګران دی او ښه ډېر دی دوکانداره که د جیب خبره وکړم نو هر شی دی راته ګران دی او ښه ډېر دی په لاهور کې لږ ورځو له ایساروم اوسېدلی مې ایمان دی او او ښه ډېر دی ډېر ښه دې کوڅه کې څه ډېران دی او ډېر لږ دی په دې کور کې پې خفګان دی او ښه ډېر دی ډېر د کوڅه کې دې کوڅه کې څه ډېران دی او ډېر لږ دی په دې کور کې پې خفګان دی او ښه ډېر او ښه ډېر دی راغلی هېڅ دې هم ونه ویل او لاړې خو په مونږ د احسان دی او ښه ډېر دی ډېر ښه یاره دا بیا ووایه راغلی هېڅ دې هم ونه ویل او لاړې خو په مونږ د احسان دی او ښه او ښه ډېر ډېر دی او ښه ډېر دی ریاست به د خپل حق د ګټې نوم وي او زمونږ پکې تاوان دی او ښه ډېر دی تا به وی چې لږ باران هم شي درځم به که د نت وي نو باران دی او ښه ډېر دی موسم د باران تا به وی چې لږ باران هم شي درځم به که د نت وي نو باران دی او ښه ډېر او ښه ډېر دی ډېر په لږ څه خفه کېږم پروازه رایت شوی یو انسان دی او ښه ډېر دی ډېر ښه مزدور د بچو غم کې د بنګلې نه لاندې ګیر شو یو لا شو او د خپلې جنازې نه لاندې ګیر شو د لسو کسو کار مې په یو ورځ یوازې وکړ تصویر د زلزله کې د کوټې نه لاندې ګیر شو یو یار زما د ډېر صبر اخر هم په خیبان کړ یو مار د یوې لویې قافلې نه لاندې ګیر شو دمونه د مارانو به ختل په انسانانو یو خار د مداري د اجازې نه لاندې ګیر شو ډېر ښه دی دمونه د مارانو به ختل په انسانانو یو خار د مداري د اجازې نه لاندې ګیر شو پروازه ځنې ځنې هوښیاران راته رایاد شول په سیند کې یو ماهي د خپلې خولې نه لاندې ګیر شو ډېر ښه مونږ یې نه کینو په سر انډیوالان دي لیونی او دغه غر انډیوالان دي څه د خوند څه د کمال انډیوالي ده د خان لور او خپل نوکر انډیوالان دي یو سړی ورته راښکلی ټوپک ناست دی یو مرغۍ او دا نختر انډیوالان دي ششپر کړی یم زړه او ستا غمونو د ظالم بچي کاپر انډیوالان دي ډېر ښه دی ششپر کړی یم زړه او ستا غمونو د ظالم بچي کاپر انډیوالان دي خوب کې وینم بازوګان مې د کټ مات وي خوب کې مړ یم او خبر انډیوالان دي خوب کې وینم بازوګان مې د کټ مات وي خوب کې مړ یم او خبر انډیوالان دي سپېلني د تاتارې راله راغونډ کړي را روان د پېښور انډیوالان دي ډېر ښه دا شعر د خاص کر میلمنو ته ډالۍ کوم چې ما سره ولاړ دي سپېلني د تاتارې راته راغونډ کړي را روان د پېښور انډیوالان دي انسانان د یو بل وینې څکي په ښار کې په ځنګل کې ځناور انډیوالان دي ډېر ښه یار انسانان د یو بل وینې څکي په ښار کې په ځنګل کې ځناور انډیوالان دي دا په څه رنګه تیاره کې دې ساتلم مسلمان ستا خو زر انډیوالان دي ډېر ښه دی خپل چې نه وي پردي کله پکارېږي خپل چې نه وي پردي کله پکارېږي د مارغه خو خپل وزر انډیوالان دي په اوبو کې چې راځي د ګلو پاڼې جوړ یو شوي په ګودر انډیوالان دي په اوبو کې چې راځي د ګلو پاڼې جوړ یو شوي په ګودر انډیوالان دي ستا د تلو نه پسې ټول خلک پرېښودي اوس پرواز او خپل څادر انډیوالان دي ډېر ښه دی